بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. تاریخ گواه دی چې د پاکستان په ازادۍ کې د علماء کرامو ډیر زیات غټ لاس دی. د کرونا وبا د وجې په ټول ملک کې مسجدونه چې او مدرسې وي هغه بندي شوي او د دې سره سره تعلیمي ادارې نورې هم بندي شوي. د مسجدونه او مدرسې مې الګ دا وي، تعلیمي ادارې مې نور الګ دا وي چې زموږ بدقسمتي دا ده چې کله هم د تعلیمي ادارو خبره کېږي نو زموږ په ذهن کې سکول، کالج او یونیورسټي راځي او زموږ بدقسمتي دا ده چې موږ مدرسه په تعلیمي ادارو کې نه شمارو یا زموږ په ذهن کې نه راځي. څنګه چې ما تاسو ته وویل چې د پاکستان په تاریخ کې د علما کرامو ډېر زیات غټ لاس دی، نو چې کله د پاکستان حکومت دا فیصله وکړه چې د نن نه بعد به ټولې تعلیمي ادارې بندي، نو په هغې کې علما کرامو چې دی نو هغه هم مدرسې بند کړې. بیا د هغې سره سره مسجدونه هم بند شو، خو یو څو ورځې مخکې بیا زموږ چونکې رمضان المبارک و په هغې کې مسجدونه چې دي د یو خاص SOPs په تحت باندې هغه کلاو کړو. د مدرسې د تنظیمونو چې کوم علما دي نو هغه هم پریس کانفرنس کوي او د هغې دا مطالبه ده چې مدرسې دي هم د یو خاص SOPs په تحت کلاو کړي. زه به تاسو ته ووایم چې د ټول پاکستان کې په ټولو مدرسو کې پاکستان کې چې څومره مدرسې دي په هغې تقریبا 30 لاک طلبه او طالبات دي. نو دا چونکې کم نمبر نه دی، دا ډېر غټ نمبر دی او د دې سره سره به درته دا ووایم چې د دې نه مخکې د کرونا وبا نه مخکې د دې کوم امتحاني مراکز چې امتحان ټول شیډیول شوی و، امتحاني کوېسچن پیپر چې هغه تیار شوي و، امتحاني کوم هال چې نو هغه متعین شوي وو، خو چې کله حکومت فیصله وکړه نو دی چې دی دا امتحان کینسل کو. نو د مدرسو والا د علما کرامو دا کم یو ډیمانډ دی، د هغې دا یو مطالبه ده چې مدرسو والا د اجازت ورکړي چې هغې خپل کلاسونه سټارټ کړي د یو خاص SOPs په تحت. چونکې زمونږ د سکولز کم نوی کال چې دی نو هغه د مارچ نه سټارټ کېږي یا د جنوري نه سټارټ کېږي یا د سپټمبر او دسمبر دی نه سټارټ کېږي، خو د مدرسو چې کوم دی هغې د دیني کال چې دی هغه د شوال نه سټارټ کېږي، مطلب د وړوکې اختر د دې میاشت نه سټارټ کېږي. چونکې دا میاشت شروع ده نو د هغې دا زیات ډیمانډ دی چې د دې له دې اجازت ورکړی شي چې دی د خپل کلاسونه سټارټ کړي. زه به تاسو سره دومره ووایم چې په وزیر اعظم عمران خان صاحب دا په خپله د هغې دا فرمان دی چې دی چې کله د مسجدونه کولاو کړو نو د اوسه پورې د مسجدونو نه یو داسې خاص د SOPs چې دی نو د هغه خلاف ورزي نه ده شوې یا د مسجدونو نه چې دی د کرونا وایرس پیشنټ چې دی نه دی راغلی چې هغه د مسجد د وجې افیکټ شوی وي. چونکې دا خبره ډېره خوشایني خبره ده او ډېر د خوشحالۍ خبره ده. نو د دې کم طلبات چې دي د هغې دا یو ډیمانډ دی، د هغې ډیمانډ یو دا هم دی چې چونکې زموږ بدقسمتي دا ده چې کله زموږ د دنیاوي علم ورکولو کم حیثیت نه خپل بچو ته موږ نشو ورکوي، نو بیا موږ هغه راولو مولي صاحب ته او ملا ته کښېنو چې ده ته دیني علم ووایه. نو زموږ بدقسمتي دا ده چې زموږ په دیني مدرسو کې ټول غریب طبقه ده، غریب سټوډنټان دي چې هغې د سمارټ فون یا د لیپټاپ چې دی نو هغې وس نه کېږي یا د پیکیجز کوي چې د نیټ لپاره نه دی د وای فای اویلیبل کېدی شي. حکومت نه د هغې دا مطالبه ده او زموږ د ټولو ته مطالبه ده چې د دغې سټوډنټانو لپاره د یو مؤثره اقدام وشي، د هغې ته یو داسې بیان مخې ته راشي چې هغې په هغې باندې مطمئن شي او حکومت ته د هغې د امتحان او د هغې چې کوم مطالبات دي دا د سنجیده والي او د حکومت نه زموږ د ټولو چونکې زما کشران چې دي نو هغه مدرسو کې دیني تعلیمونه حفظ کړي، ترجمه کړي، نو زما سره د ټولو خلکو د حکومت نه دا مطالبه ده چې مدرسې دي هم د یو خاص SOPs په تحت باندې کولاو کړی شي چې د هغې سره سره زموږ دا واړه ماشومان چې کوم دي چې د خپل دیني تعلیم جاري وساتلی شي. ډېره مهرباني، شکریه.